د قیامت ورځ د راتلو د انتظار نه مخکي د قیامت ورځ د راتلو د انتظار نه مخکي په ژوند ستومانه شوم اوس خوشحالي خوند نه راکوي ځمکه مې نه مني محبوب شاه صاحب ځمکه مې نه مني د ځمکې خلک مې هم نه مني خپلې جړا سره بلد یم اوس نه ګوګنېږم د بدو ورځو لږ تندن اوس نه یریږم ځمکه مې نه مني د ځمکې خلک مې هم نه مني خپلې جړا سره بلد یم اوس نه ګوګنېږم د بد ورځو لږو تندو نه اوس نه یریږم اوس د دې ښار په رنګینو کې مزه پاتې نه ده اوس د دې ښار په سړکونو مې خپې هم نه سوځي اوس د دې ښار د خر موټر شیشه په شوق پاکوم چې چوک کې سره باتې چې بله زه په منډه لاړ شم په یو لازه کې د موټر شیشه بیا پاکه کړم او خان په نیمه نیم که خو شیشه کې لاس راوباسي د لسو نور ته نه په شوق والم خوشحاله شم او بیا په منډه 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 باندې بل موټر ته ځان ورسوم لسو نور ته نه په شوق والم خوشحاله شم او بیا په منډه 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 باندې بل موټر ته ځان ورسوم داسې یو ورځ وه داسې یو ورځ نه یو ورځ وه خو په دغه چوک کې اشاره سره شوه او ما منډه کړله یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور له راغلم د رستنی سیټ شیشه کته کړې یو ښکلی ماشوم د هغه لاس کې ایسکریم ما ته ونیولو ما ایسکریم پسې موټر ته لاس ورښکته کړلو په یو لازه کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر زما لاس وښته شیشه کې زه په چغو شوم نه مې چا چغې اورېدې نه مې چا ویر اورېده زه یې په ځان پسې راکم راکم تر ډېرې لرې نو یو خپه مې چوره چوروه خلکو را خلاص کړم سمدستی په فوتپات واچولم د دې موټر نه یو مضبوط سړی راښکته شولو ما ته په بد ورځو سر شو په کنځلو شولو چې ایسکریم پسې د ځان مړ کړو د خدای ظالمه سترګې دې وګدي ته خدای ککه په خاورو مړ شې په خیراتونو باندې مور نه شوې سوالونو باندې موټر ته وختو زه را ور سفرې خومونه چې زه محبوب ماشوم په فوتپاتونو لویم زه په پښتو به سرو نه زه په سوالونو لویم ما د خانانو د موټر شیشې ښې پاکې کړې زه په فوتپات باندې بې وسه نه ورې سه پروت شم اوس خیرات غواړم کنډم یمه تر اوسه پورې اوس خیرات واه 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 واه